Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum khogo shagirdan. Subject biology, class 9th, chapter number 1, chapter name introduction to biology. Padhe chapter ke umanga the biology definition, the branches aw the chakam benefits the the chakam uses the inshallah umanga padhe chapter ki discuss ko. Aur azay che mak ke da upe janu che biology world kala aw cha istemal karo palawal zal. In 1736, Swedish scientist Carolinius for the first time used the word biology. په 1736 کې د سویډش یو ساينټیسټ او ساينسدانو چې د هغه نوم کارلینیوس و چې هغه په پیله ځل باندې د بایولوژي ټکی هغه په استعمال کې راوستی و مطلب هغه په پیله ځل باندې استعمال کړی راځئ چې اوس د دې معنی وپېژنو چې د دې مطلب څه دی د ورلډ بایولوژي ډیرایوډ فرام ټو ګریک ورډز بایولوژي ټکی چې کوم دی هغه د دوو ګریک ورډ مجموعه ده مطلب د دوو ټکو مجموعه ده ګریک مطلب یونان یونانی لفظ ټکی دی دا بایولوژي هغه پاکی کې دی بایو او لوجی بایو مین لایف آر لیونګ تھنګز دا بایو مطلب څه دی لایف ژوند او یا چې کوم دی جاندار شیزونه دغه شانتی لوګوس که وګورو موږ د هغې مطلب څه راځي لوګوس مینینګ ټو سټڈی آر نالج لوګوس مطلب دی سټڈی یا نالج علم حاصلول نو مطلب دا شو چې د ژوند سټڈی ته څه ویلی کیږي بایولوژي ورته ویلی کیږي ایکسکیوز می سر یس تاسو وایئ چې د ژوند سټڈی ته مونږه بایولوژي وایو آیا د ژوند څه مقصد دی د دې کوېسچن جواب به مانه بایولوژي راکړي ګوډ کوېسچن نه دغه شانې کوېسچن انسر چې کوم دی هغه مونږ ته بایولوژي یا ساینس چې کوم دی هغه مونږ ته نشي راکولی د دې د وجې نه د دې ډیفینیشن چې مونږ کوو هغه مونږ سوی چې ساینټیفیک سټڈی آف لایف از کال بایولوژي چې کوم ساينسي علم دی ساينټیفیک سټڈی دا د لایف هغې ته بایولوژي وایي لکه اوس ته چې کوم کوېسچن وکړو چې وټ از د پرپز آف لایف دغه شانتي داسې قسمه کوېسچن چې کوم دی هغه زموږ سره بایو یا ساینس چې کوم دی زموږ سره نشي راکولی دا جواب د دې جواب دپاره چې کوم دی مونږ ته به چې کوم مذهبي مشران فیروکاري هغه به مونږ ته راکړي لکه مسلمان عالمان چې کوم دی د هغې جواب به څنګه راکړي هغه به داسې چې د ژوند مقصد څه دی هغه عبادت دی دغه شان د نورو به هغه خپل مقصد دی اوس راځو ډیفینیشن له نو مونږ چې کوم دی تاسو سره ډیر سمپل او ساده ډیفینیشن چې کوم دی هغه مونږ دلته ډسکس کړی دی بایولوژي از د برانچ آف ساينس ویچ ډیل ویت د سټڈی آف لیونګ ارګنیزم اینڈ آلسو دوز نان لیونګ تھنګز ویچ افیکټ آن دیم بایولوژي چې کوم ده هغه د ساينس یو برانچ دی د ساينس یو شاخ دی چې په کوم کې مونږه د لیوینګ ارګنیزم د جاندار شیزونو په باره کې لولو د هغې په باره کې وایو سټډی کوو او د هغې نه علاوه هغه نان لیوینګ تھنګز هغه ډسکس کوو چې کوم په دې لیوینګ تھنګز باندې افیکټ کیږي اثر انداز کیږي لکه مطلب زموږ سره مثال چې کوم دی واټر دی دغه شانتي اوبه هغه د غنې علاوه ژوند ناممکن دی د شانتي ایر نو ایر تاسو ته پته چې دا مکسر اف ګیسز دی لکه مطلب هغه کې اکسیجن دی کاربن ډای اکسایډ دی نایټروجن دی نو کاربن ډای اکسایډ فوټوسنتیس لپاره ضروری دی اکسیجن چې کم دی هغه دغه لپاره ضروری دی د ریسپایریشن لپاره نو دې نه بغیر چې کم دی هغه ژوند ناممکن دی نو موږ داسې ویلی شو چې بایولوژي چې کم دی هغه د ساينس یو برانچ دی چې په کوم کې مونږه د لیوینګ تھنګز سټډی کوو او دغه شانتې هغه شیزونه هم په کې سټډی کوو چې کوم په دې لیوینګ تھنګز باندې په دې جاندار شیزونه باندې افیکټ کیږي اثر انداز کیږي دغه شان بل ډیفینیشن مونږ داسې کولی شو چې د سټډی آف لیوینګ تھنګز اینڈ دیئر لایف پروسیسز از کالډ بایولوژي مونږ داسې ویلی شو چې د ژوند چې کوم لکه لیوینګ تھنګز دی د هغې سټډی او د هغې چې کوم لایف پروسیس دی د هغې چې کوم اعمال دی انداز دی ٹھیک تھا نہ دہاغے اسٹڈی تھا وہ لکھے گی مطلب پروسیس مونگا ہاغے کے دسے روس تیشو لکھا داغے چکم فیڈنگ دے مطلب خوراک کول داغے جون کول لکھا ہیبیٹیٹس چکم دے گا نا پکم کم زبن کے دا جون کی نہ دغا ٹھول با مونگا پدی کی ہاغا ڈسکس کو نننی ټاپک زمونږه پوره شو سرته ورسېدو او ان شاء الله د دې چې کوم برانچز دي هغه چې کوم یوزز دي هغه به ان شاء الله مونږ پر روان لیکچر کې هغه ډیسکس کوو. ثانک یو.